الله الرحمن الرحیم قدرمند کتونکو دا محل چې د مټي په بازار کې یو تاسو ته معلومه ده چې د حکومت داړه د انتظامیه داړه چې کم د ایس او پیز په حواله باندې د 8 نه د 16 پورې چې کم لاکډاون شروع دی په دغه حق باندې اسسټنټ کمشنر عبداللطیف صاحب اډیشنل ایس ای عبدالقیوم صاحب تحصیلدار صاحب محمد خان او ایس ایچ او لوی نفری چې د هغه په بازار کې په مختلفو دکانونو چې کم هغه د وایلیشن کوي د قانون وایلیشن کوي د هغې په حواله باندې چې دی هغه دوکانونو باندې چاپې لګي هغه دوکانونه چې تاسو د کیمرې په سترګو سیل کوي یې راځئ د هغوی سره په دغې حق له هم خبرې کوو ایس چو صاحب هم ولاړ دی چې د هغې د نفرت د دې په څه صورت حل دی دغه ټول مناظر به هم تاسو ګورئ او د هغې سره چې کومې خبرې مونږ کړي دي هغه هم ستاسو تر مخه کوو تاسو د میډیا مرګرو الله ولنه شکریا ادا کوم ډیره مهرباني تاسو راځي او تاسو د مخه مو چې نن څه کاروي چې موږ وکړه چون کې نن 8 نه تر 16 پورې مکمل لاکډاون دی اشیاء خوردونوش نه علاوه چې دکانان پر نو ټول مکمل بند دي نو څه چې موږ وکړو تاسو کوریج کو تاسو کتل تاسو د مخه دي چې موږ څوک خل څوک شرطه وایلیشن شرطه کې موږ سیلم کړلی خلک هم موالات کور واچول د خلاف موږ اکشن کو الله ولنه هما نمټه عوام ته ریکویسټ خاص مې یو تا چې په خپل ځان دې رحم وکي په خپل اولاد دې رحم وکي په خپل چاپېریال دې رحم وکي چې احتیاط وکي دا د دوی لپاره ده احتیاط کو پرس کا دوی بیا بار بار دا ویلی شي کیږي نو بیا به مونږ دینه بیا سټریک اکشن بالکل باقاعده مونږ بیګا مونږ راوتیو ابل شوم مونږ راوتیو مونږ په ډیلی بیس باندې ورځیم راوځو شپیم راوځو تقریبا 30 پورې تقریبا مونږه لاکړی دکان او ساسو مخه وای چې مونږه کم چا چې وایلیشن کړو ا مونږه لاکپ تمو لیګلی دی خلاف مونږه اکشن کو دې لپاره ان شاء الله زمونږه چې کوم نفری د سری د سیمونږه ډیپلای کړی دا ټول نه ولنه پریفرنس مو زمونږه لاکډاون دی پای کې زمونږ سره ای سی سی دلیوم دی زمونږ د شپې او د ورځې کنټینیو سرچونه روان دي نفری سری د زمونږ پوره ده ان شاء الله لاکډاون به من ون اپلای کیږي او د دې لپاره مو سپیشل ډیپلایمنټ هم وکړو د هرو مارکیټونو ته او د ټولو ناول چې کوم دی نو زموږ سره د بازار د یونین هم کومک زموږ سره شامل دی هغه خپل نشریات کړي دي ټولو ته اناؤنسمنټ کړي دي نو ان شاء الله لاکډاون چې څنګه د دې ایس او پیز دي په هغې به من ون عمل درآمد کیږي مونږ ته بالکل تیار یو